د هیواد لوی درستی ستر جنرال محمد شریف یفتیلی په مشرۍ یو لوړپوړی پلاوی چې پکې د کورنیو چارو وزارت ارشد موین، لوی پاسوال اختر محمد ابراهیمی، د ملي امنیت عمومي ریاست ولایتي مرستیال ډګروال عباد الله عباد او یو شمېر نورې ملتیا کوله. د ننګرهار والی په مشرۍ د دې ولایت نظامي شورا غړو سره د ناستې پر مهال د جلال آباد ښار او یو شمېر سیمو هر اړخیز ارزونه وکړه. یاده ناسته چې د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې ترسره شوه پر مهال ننګرهار والی حیات الله حیات او یو شمېر نورو مسؤلینو د دې ولایت د یو شمېر سیمو او مرکز جلال آباد ښار د وضعیت په اړه بشپړ وروستي معلومات شریک کړل. دوی په جلال آباد ښار کې د امنیتي وضعیت د لا زیات ښه والي په موخه په بېلابېلو برخو کې لازم وړاندیزونه وکړل. د هیواد د مسلح قواوو لوی درستی ستر جنرال محمد شریف یفتیلی وویل د ننګرهار نظامي شورا غړو سره د همکارۍ او په دې ښار کې د بشپړ امنیتي ستونزو د مخنیوي په برخه کې به د ځانګړو اقداماتو په موخه په دې ولایت کې د څه مودې لپاره پاتې شي. د دې لوړپوړو مسؤلینو ترمنځ په امنیتي غونډه کې یو شمېر بهرنیانو هم شتون درلود چې په ګڼ شمېر مهمو موضوعاتو خبرې اترې، بحثونه او پریکړې وشوې.